if I had money I would go with you. کچیرته ما پیسې درلودلې نو زه به تا سره تللی وې. څه مطلب؟ کله مې پیسې درلودلې؟ پرون، تېره هفته یا د کوم وخت په اړه باندې موږ غږیږو. اکثره زده کوونکي داسې فکر کوي چې دا داسې معنا ورکوي چې یعنې مخکې ما پیسې نه درلودلې، که چېرته ما پیسې درلودلې نو زه به تا سره تللی وې. خو اصلا د دې جملې معنا داسې ده که چېرته اوس ما پیسې درلودلې نو زه به تا سره تللی وې، یا به راجع کېږي فیوچر ته. که چېرته ما پیسې درلودلې نو زه به تا سره سبا تللی وې. یعنې یو پروګرام دی، یو پارټي دی، یو نفر ځي نو ته ورته وایې چې if I had money. ټینس خو پاست دی خو معنا به د پاست نه ورکوي، معنا به د پریزنټ یا د فیوچر ورکوي. السلام علیکم ورحمت الله. راځو نن د کنډیشنل کلاسز په اړه باندې غږیږو. تاسو به ډېر د کنډیشنل کلاسز په اړه باندې اورېدلي وي، اما دلته یو څه کنفیوژنز موجود دي او اکثره زده کوونکي د دغه جملو نه صحیح معنا نشي اخیستلی چې دا اوس څه معنا ورکوي، دا باید کوم وخت ته موږ راجع کړو. کنډیشنل کلاسز معنا شرطیه جملې، یعنی هغه جملې پښتو کې ساده که تاسو پوه کوم چې وایو که چېرته داسې وشي، که چېرته داسې شوی وی، که چېرته داسې کېدلی. د دغه حالاتو لپاره چې هلته موږ د یو کار کولو لپاره شرط دو نو موږ کنډیشنل کلاسز استعمالوو. کنډیشنل کلاسز چې دي یا شرطیه جملې کوم کې چې موږ دا شرط دو که چېرته داسې شوی وی یا که چېرته داسې وشي، دا په څلور ډوله باندې دي چې یو ته ویلی کېږي زیرو کنډیشنل، فرست کنډیشنل، سیکنډ کنډیشنل اینډ تھرډ کنډیشنل. میکسډ کنډیشنل هم شته چې هغې باندې به انشاءالله بیا موږ بله ویډیو کې بحث کوو. راځو اول زیرو کنډیشنل کلاس یا زیرو کنډیشنل څه ته ویلی کېږي، دا د څه لپاره استعمالوو او څه رقم استعمالوو. زیرو کنډیشنل چې دی دا یوز کېږي د فیکټس اینډ جنرل ټروتس، د عمومي حقایقو په اړه باندې چې کله موږ غږیږو. یعنې که چېرته یو کار ترسره شي نو دا بل ورسره حتما کېږي، دا یو حقیقت دی، پاسیبلیټي نه، یو حقیقت چې یعنې 100% یو خبره مطمئنه که چېرته دا کار ترسره شي نو دا کار حتما ترسره کېږي په طبیعت کې. نو دې لپاره موږ زیرو کنډیشنل یوز کوو. څه رقم به یوز کوو؟ سټرکچر f پلس پریزنټ سیمپل پلس کاما پلس پریزنټ سیمپل. دوه کلاسونه وي، یو شرطیه جمله f کلاس او بل چې دی مین کلاس. یعنې که چېرته داسې وشي نو داسې هم کېږي. نو کله چې f کلاس استعمال شي دا به تاسو په پریزنټ سیمپل کې استعمال کوئ، ورسره به مین کلاس هم پریزنټ سیمپل کې استعمال کوي. د دې لپاره بیا موږ کولی شو چې اف کلاس سر کې وایو، مین کلاس وروسته وایو. که اف کلاس د سر کې ولې دلته به کامه استعمالوئ، بیا به مین کلاس. او که چېرته مین کلاس اول وایي او ورپسې اف کلاس یوز کوئ نو بیا به کامه نه یوز کېږي، نور مخکې وروسته کولی شئ. راځئ اګزامپل ده. if it rains the ground gets wet. که چېرته باران وشي نو ځمکه لمدېږي. اوس دا یو حقیقت دی، دلته موږ د پاسیبلیټي په اړه نه غږیږو چې یعنې ممکنه ده چې باران وشي نو ځمکه به لمده شي. دا یو 100% حقیقت دی چې کله باران کېږي نو ځمکه لمدېږي. نو اوس چې داسې حقایقو په اړه موږ غږیږو نو جملې ته وګورئ. if it rains the ground will get wet. داسې به نه وایو، فیوچر به نه یوز کړو، ځکه چې کله فیوچر شو هغه بل کنډیشنل دی چې هغه بله معنا ورکوي. دا به پریزنټ سیمپل شي، دا به پریزنټ سیمپل شي. یا بل مثال زه وایم چې if you heat ice it melts. که چېرته ته واورې ته ګرمایش ورکړي نو دا ویلي کېږي، دا یو حقیقت دی. نو داسې به نه وایي چې it will melt، داسې به وایي چې it melts. نو دواړه کلاسونه به په پریزنټ سیمپل کې یوز کېږي. یا زه وایم چې if you heat water to 100 degrees Celsius it boils. که چېرته ته اوبو ته 100 درجه د سانټیګریډ حرارت ورکړي نو دا جوش کېږي. دا یو حقیقت دی چې کله حقیقت دی نو داسې به نه وایي چې it will boil، داسې به وایي چې it boils. پریزنټ سیمپل به استعمال کړي. راځو فرست کنډیشنل ته. فرست کنډیشنل د څه لپاره یوز کېږي؟ ریل اور پاسبل سچویشنز ان د فیوچر. د دې او د دې ترمنځ فرق دا دی چې دا 100% یو کار حقیقت دی، که چېرته یو کار ترسره شي دا بل هم ترسره کېږي. او دلته 100% حقیقت نه دی بلکې ممکنه ده که چېرته دا کار ترسره شي نو دا بل هم ترسره کېږي. د امکان په صورت کې ځکه دا کار ممکن دی او حقیقت ریل حالت دی چې دا به ترسره کېږي، خو 100% نه. چې دې لپاره به بیا موږ سټرکچر یوز کوو f پلس پریزنټ سیمپل پلس کاما پلس فیوچر سیمپل.
هغه حالت چې کله سلفي سره حقیقت وي نو دواړه به پریزنت سمپل یوز کوو که سلفي سره حقیقت نه یو امکان وي نو بیا به if class په present simple کې use کوو او main class په future simple کې use کوو. Look at the example. If you study hard, you will pass the exam. که چېرته ته ډېر درس ووایې نو ته به امتحان پاس کې. اوس دا یو سل فیصده حقیقت نه دی چې حتما یو څوک ډېر درس ووایي هغه به حتما یو سل فیصده حقیقت دی دا به کامیابېږي. کیدای شي بیا هم کامیاب نه شي خو دا کار ممکن دی چې ته ډېر درس ووایې نو ته به امتحان کې کامیاب شي. نو دا یو ریل حالت دی چې داسې به ترسره کیږي او پاسیبلیټي ښیي یعنی ممکن دی چې کله دا کار ترسره شو دا کار به هم ترسره شي خو سل فیصده حقیقت نه دی یو جنرال فیکټ نه دی. یا بل مثال زه درکړم چې if you come tomorrow I will meet you. که چېرته ته سبا راشي زه به تا سره ملاقات وکړم. نو اوس دا خو سل فیصده حقیقت خبره نه ده یو جنرال فیکټ خو نه ده چې حتما ته راشي نو زما ملاقات تا سره کېږي بلکې ممکنه ده چې که چېرته ته راشي نو زه به تا سره ملاقات وکړم نو بیا به داسې نه وایي چې I meet you داسې به وایي I will meet you. فیوچر به استعماله چې کله پاسیبلیټي په اړه غږېږي. راځو سیکنډ کنډیشنل ته unreal situations in the present or future. غیر حقیقي حالات په موجوده وخت کې یا په راتلونکي کې. دا لومړني دوه چې دي دا ریل حالات دي یعنی یو کار ترسره شي دا بل حتما ترسره کیږي یا ممکن دی چې ترسره شي. دلته د انریل حالت په اړه باندې غږېږي یعنی دا کار ممکن نه دی کله ممکن نه دی اوس ممکن نه دی یا په راتلونکي کې ممکن نه دی. پاست ته به نه ځو که څه هم دلته په سټرکچر کې پاست ټینس مونږ استعمالوو خو معنا به د پاست نه ورکوي. سټرکچر ته وګورئ if plus past simple plus comma plus subject plus would plus base form of the verb. conditional class به simple past use کوو ورسره main class کې به د will پر ځای باندې would استعمالوو چې دا خپله past form دی. example ته وګورئ if I had money I would go with you. که چېرته ما پیسې درلودلې نو زه به تا سره تللی وې. څه مطلب کله پرون یا مخکې نه د دې مطلب دا دی چې اوس زه پیسې نه لرم که چېرته ما پیسې درلودلې اوس نو زه به تا سره تللی وې. دا ټینس پاست کې یوز کېږي خو معنا به ترې موږ د پاست نه اخلو معنا به ترې د پریزنټ یا د فیوچر اخلو. که چېرته تاسو غواړئ د دې سره ټایم ایکسپریشن استعمال کړئ نو یا به پریزنټ ټایم ایکسپریشن استعمالوئ یا به فیوچر ټایم ایکسپریشن استعمالوئ. داسې نه شئ ویلی if I had money yesterday I would go with you. که پرون ما پیسې درلودلې نو زه به تا سره تللی وې داسې به نه راځي داسې به وایي if I had money tomorrow I would go with you. که چېرته سبا ما پیسې درلودلې یعنی ما سره پیسې نشته اوس نو زه پوهېږم چې دا کار ناممکن دی پیسې ما سره نشته دی که چېرته پیسې مې درلودلې نو زه به تا سره تللی وې یا اوس یا په راتلونکي کې راجع کېږي به پاست ته نه راجع کېږي به پریزنټ ته یا به فیوچر ته راجع کېږي. یا بل مثال زه وایم چې if I were rich I would help you. if I were rich I would help you. که چېرته زه مالداره وې نو ما به تا سره مرسته کړې وې یعنی کله مخکې نه یادو اوس یادو یعنی I'm not rich زه مالداره نه یم او زه نشم کولی چې تا سره مرسته وکړم. استعمالیږي به پاست ټینس خو معنا به د پریزنټ یا د فیوچر ورکوي. دلته یو پوینټ چې هغې ته زه اشاره وکړم که چېرته تاسو سټیټ ښایې نو په سټیټ کې به دلته تاسو واز نه یوز کوئ دلته به په سټیټ کې تاسو ورډ استعمالوئ. if I were که چېرته بل سبجیکټ وي if he were if she were د هر یو سبجیکټ سره به په سیکنډ کنډیشنل کې تاسو ورډ یوز کوئ ځکه دا انریل حالت دی. واز هم موږ یوز کولی شو چې د ریل حالت لپاره چې یعنې دا کار رښتیا هم ترسره شوی دی په د تېرې زمانې ته راجع کېږي. کله چې د انریل حالت په اړه غږېږو یعنې زه نه یم هغه نه دی موږ نه یو تاسو نه یو که چېرته زه وی یا هغه وی یا تاسو وی نو په دې حالت کې به بیا د هر ډول سبجیکټ سره تاسو ټو بي ورب پلورل یوز کوئ ور به استعمالوئ واز دلته نشي راتللی. که اکشن ښایي نو سمپل پاست به استعمالوئ سیکنډ فورم د ورب if I had money که چېرته ما پیسې درلودلې اوس I would go with you زه به تا سره تللی وی یا به راجع کېږي فیوچر ته. لکه مثال زه وایم چې if I were free tomorrow I would join the party. که چېرته زه سبا وزګار وې نو زه به پارټي ته راغلی وې. it means I will not be free tomorrow. سبا به زه وزګار نه یم یعنې زه کار لرم زه مصروفه یم که چېرته زه سبا وزګار وې نو زه به تاسو سره پارټي ته تللی وې یعنې زه وزګار نه یم. ټینس به وي پاست معنا به ورکوي د پریزنټ یا د فیوچر دا به پاست ته نه راجع کېږي.
third conditional. Third conditional, unreal situations in the past. ها اوس بستاو زین دا پښتنه راتله چې په past کې به څنګه وایو نو چې کله past کې unreal situations پاړه غږیږو بیا به موږ second conditional نه بلکې third conditional use کوو. structure به داسي if plus past perfect plus comma plus subject plus would plus have third form of the verb plus complement. یعنی conditional class به په past perfect use کوو او main class به په present perfect use کوو د would سره دا به بیا past معنا ورکوي. لکه if you had invited me I would have joined the party. کچېرته تا زه دعوت کړی وای نو زه به پارټي ته راغلی وی ما به پارټي جوین کړی وی. کله په past کې یعنی یو پارټي وه یو پروګرام و کچېرته تا زه دغه پارټي یا دغه پروګرام ته تا زه انوایټ کړی وی نو زه به راغلی وی. اټ مینس په past کې تا زه انوایټ نه کړم یعنی دا موقع مس شوه د لاسه لاړه او زه چې دی پارټي ته رانغلم پارټي مې جوین نه کړه. نو ګوره کنډیشنل کلاسز کې څلور حالت شو. یو حقیقت دی یو کار تر سره شو بل حتما تر سره کیږي نو دواړه کلاسونه پریزنت سمپل چې فرست کنډیشنل ورته ویل کیږي. دوهم داسې حالت دی چې د فیوچر پاسیبিলিټي پاړه کوي که چېرته دا کار وشي په راتلونکي کې به ممکن ده چې دا هم تر سره شي بیا به فرست کنډیشنل یوز کوو چې اف کلاس به پریزنت سمپل کې یوز کوو او مین کلاس به فیوچر سمپل کې یوز کوو. سیکنډ کنډیشنل که چېرته یو حالت اوس ناممکن دی یا پر راتلونکي کې ناممکن دی موږ یې په اړه غږیږو سیکنډ کنډیشنل به یوز کوو چې په دې حالت کې به بیا اف کلاس به هم په سمپل پاس کې یوز کوو او مین کلاس به هم would به استعمالو چې دا خپله پاس دی would plus base form of the verb. څلورم هغه حالت شو چې یو کار تر سره نه شو که چېرته تر سره شوی وی په تیره زمانه کې نو دا بل به هم ورسره تر سره شوی وی نو چې په تیرې زمانې ته کله راجع کېږي بیا به تھرډ کنډیشنل یوز کوو چې دې لپاره به اف کلاس په پاس پرفیکټ یوز کوو او مین کلاس چې دی دا به پریزنت پرفیکټ یوز کوو د وډ سره. ستاسو کورنۍ دنده تاسو ته زه یو جمله وایم چې تاسو دغه جمله چینج کړئ چې دا موږ سره کوم وایو په دې فرست سیکنډ تھرډ زیرو فرست سیکنډ او تھرډ کنډیشنل کې دا په کوم یو کې باید موږ استعمال کړو. که چېرته تا هغه سره پرون خبرې کړې وای نو هغه به حتما راغلی وای یعنی تا پرون د هغه سره خبرې ونه کړې نو هغه ځکه رانغی. تاسو دغه جمله چینج کړئ په انګلیسي کې دا جمله موږ سره کوم وایو دا باید په فرست کنډیشنل کې یوز شي په سیکنډ په زیرو کنډیشنل کې یوز شي په فرست کې یوز شي په سیکنډ کې یوز شي او که په تھرډ کې. کمنټ کې ولیکئ انشاءالله تاسو به ځواب درکړل شي. تر بلې ویډیو تاسو په لوی الله سپارم بیا لیدو په هیله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.